Dacı, Bibi. Dacıyı seçelim, Dacı. Bibi. Dacı. دل تری داجی او ابای نشته دی دل ته سره پیسې په کاریږي پیسې د داجی به به سره بده به ګورو اوله ته د پلان نمبر راکا چې پیسې را ترولې کې به بده لز پخپله بو زما داجی به به لده کاکا زما پلان زو پیسې نه شما فریدا کنه کاکا هر زما فریدا کنه دل ته دی بچی ما پین نه چلیږي ګور دی د خرڅ کی کور د خرڅ کی او ما ته دی پیسې راولې کې نن سبب د زمانه د پیسو دا د ما پین نه د څوک ماپ کول نه کوي دګي د پلار نمبر ډایر کا او په خپل اور څه خبره وکړه هرمان ډیر ټیم تیر کو استاد ته نو لرینګم کو وې د سکول نه وته دې ټیم ډیر زیات وسو کما هلو داجی هرمان خبر کوما ها هرمان بچی ته چرت ارمانو بچی دا جی غلانو گیر کله من می در پری دی پیسی غواړو زدل ته ریګه م کندر دی ریګه زر را پس را شدا جی ها غلانو گیر کړي کم زه کی بچی کم زه کی کاکا تاسو پیسې نشته چې زما پلار نه پیسې غواړي هغه پخپل غریب دی نن سبا ټول غریبانان دي چې څنګه ستا پلار څه پیسې نشته داسې موږ سره هم نشته دي د ګرانې ګرانې ته خیل نه کې همدغه غلاګانو ته جوړ کړو که نه بچی بچی نه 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 بچی مچی نو اول منی بیا سن ما سره پیسې کم دي یار چې ته زمانه پیسې غواړې زما بچی راکه مهرباني وکړه زما بچی راکه مور یې ورپسې خفه ده زه ورپسې راووتم زما بچی راکه موږ خو ځان له غریبانان یو ته خپله سوچ وکړه که ستا بچی تا نه یو ورځ جدا شي نو ته به څه کې زما بچی ما لره ما سره پیسې نشته خالي جیب راغلی یم پیاده مې را منډې ووهلې زما بچی ما لره راکه د خدای خاطر وکړه ما لهم زما بچی راکه